السلام عليكم، مرحبا، خدا مرغلن، ويلكم تو ماي فلوك. څنګه تاسو؟ امید تاسو بخیر. زه دوما او یو کس کال وکو او ټول خوب را خراب کو، بیا خوب نه راتو. ما وی وسه وکم، نو اراده مې وکړه چې نن سالن پخو. سالن خواسي تقریبا دی ورځو کې روزانه پخو، خو سبیټه مغونته کې شروع کوم. صحیح شو؟ او تاسو به شاته ای نه دا کوټونه موټونه به ای نه. دلته یخنی شروع شې ده، د بیگانه خټېټ یخنی ده، نو تقریبا د اے سی استعمال ختم شې ده. نو زه اوس ګورم چې څه سالن پخول غواړي او څه راوړه غواړي. زه ځمه سټور ته، هلته به څه فیصله کوم چې څه راوړم. حیات به ایلا نه دی راغلی، د هغه راتلو نه مخکې به زه څه شروع کومه، څه اراده به کوم انشاءالله. زما سره اوسېخه نور څه خو میلاو نه شو. دغه روز چرګ مې راوړو، د سعودیه د زمانې روز چرګ. تاسو چرګ خېمه یو منټ، دا چرګ دی. مونږ بس زما په خیال چې یو شل 15 کاله خو شو چې دغه وراسته چرګان خورو مونږ. نن بیا دغه روز چرګ پخومه، ورسره بېنډۍ دي ګورم که څه ټیکنیک پکې وشو، څه تجربه وشو. روزانه مونږ نوې نوې تجربې کوو که نه، نو که څه نوې تجربه پکې وشو، صحیح سالن دې پوخ شو، نو ګورم چې څه پخېږي. صحیح شوه؟ سالن تیار شو، خو منځ کې ماته فون راغلی، زه په فون شوم او سالن سره دا حال وشو. تاسو وګورئ لږ، دا وګورئ، ویښې سوځېدلی دی، بس څه ګزاره کوي نو. جی، دا دی حیات بھائی، او مونږ اوس روټۍ خورو او ما لا نه دی څکلی سالن چې څنګه دی، خو ګورو چې څنګه دی. انشاءالله امید دی ښه بی، صرف ویښې سوځېدلی دی، نور نه دی سوځېدلی. ښه دی، ښه، شکر دی. نو زه صحیح شو، انشاءالله ملایږو په آینده ویډیو کې د هغې پورې. د الله په امان. السلام علیکم ورحمتالله.